صورت چې دی د تکاثر په نامه یادېږي. التکاثر یو پر بل ډېرول چې زما او ستا سره مقابله یې ته خپل په یو شي کې مو یې د مثال په پیسو کې چې ته خپلې پیسې زما پر هغې ډېرې کړې زه خپلې پیسې ستا تر هغې ډېرې کړم، نو دغه ته تکاثر وایي. نو دا الله عز وجل دا نوم چې په دې صورت کې شوی سوی د اول آیات الهاکم التکاثر تاسې مشغوله کړي یاست ډېرولو یو پر بل، یعنې هغه صورت چې په هغه کې د تکاثر تورې پکښې کې ذکر سوی دی یو پر بل ډېرول. او دا صورت مکي دی، یعنې قبل الهجرت نازل سوی دی، 8 آیاته دی. د مضمون په لحاظ باندې د ما قبل سره ربط څه شي دی؟ په ما قبل کې په اصولي مسلو کې یوه دغه خبره ذکر سوې چې انسان باید استغنا ونه کړي. و اما من بخل واستغنا وکذب بالحسنى، دا خو هغه د بدو اعمال وراسوه، د بدو اعمال هغه سر هغه کلي کلي عمده یې وه. نو استغنا باید ونه کړي، ورځ د قیامت ور په یاد کې غفلت ونه کړي، په غولدنګۍ به ژوند نه تېري چې بالا دغه ژوند یو څو ورځې په خوند یې تېروه، په بعد یو څو ورځې ژوند یې نه په خوند یې به ولتېري، خو د آخرت لپاره امادګي ورسه پکښې کړي. دا خلکو چې دا متل کړی دی چې یو څو ورځې ژوند یې په خوند یې تېروه، په خوند خو دا معنی چې آخرت خو ته نه لري، دغه څه خو یې فارغه اره دا یو څو ورځې چې فهم چې دغه سره څه تېر نه شي دغسې لا کار واخله. نه دي دا عوامو دا رقم سره مشهور کړی، دا خو غلطه ده. نو الله عز وجل دا کار به نه کوي، دا هغه بد کار دی، دا غفلت، بلکې په ځان کې هوش و بیداري راوړه، د غفلت اجتناب وکړو. په دې صورت کې کوم شی ذکر کېږي؟ د غفلت ذم ذکر کېږي چې دغه استغنا چې څوک یې د الله عز وجل څخه غافل وي دا بد کار دی. الله داسې وایي: شروع کوم بسم په نامه سره الله د الله عز وجل الرحمن چې دی خدای مهربانه دی په دې دنیا کې هم پر مسلمان هم پر کافر، الرحیم چې دی مهربانه دی په هغه دنیا کې پر مسلمان نه پر کافر. هغه ترتیب ما راڅیر ترتیب دا دی چې دغه صورت تکاثر چې دی په ترتیب مصحفي سره چې دی لري، دی 102 نمبر صورت دی د قرآن کریم ترتیب، او نزولي ترتیب چې دی 14 نمبر صورت دی. وروسته در صورت کوثر کوثر تر هغه وروسته نازل سوی دی، دا نو 14 سو د نزول په اعتبار او د قرآن کریم په اعتبار باندې 102 سو. الهاکم التکاثر، الها مشغوله کړي یاست، اخته کړي یاست کوم تاسې التکاثر یو پر بل ډېرولو، فخر په ډېرولو، دغه کار اخته کړي یاست. زه غواړم چې پر تا باندې ځان ډېر وښیم، بالا یې وښیم، ته غواړې پر ما. نو د چیش تکاثر؟ د تکاثر چې دی 2 قسمه دی. یو تکاثر د مال دی چې زه پر تا مال ډېر کړم ته پر ما مال ډېر کړې. نو الله وایي تاسې اخته کړي یاست التکاثر یو پر بل ډېرولو چې ته پر ما مقابله ځان بالا کوې زه پر تا ځان بالا کوم په چیش په مال کې. تر څه وخته یې اخته کړي یاست؟ حتی زرتم المقابر، حتی تر هغه وخته زرتم چې تاسې زیارت وکړئ المقابر د قبرو، تر هغه وخته یې اوس نو که یې چې ګور ته دې ورشوه کړي لاس نه ځینې اخله. نو الله تاسې دغه کار اخته کړي یاست چې ته مړېده نه لرې، ستا دا کوشش و سعی دي د دنیا دپاره چې ځان ډېر ښکاره کړې په دنیا کې، ډېرښت وکړې په دنیا کې. تر هغه وخته چې قبر ته دې خلک پر جنازه ورته کښېږدي بارونه په هغه ورځ ته چټۍ خلاصي. الله مشغوله کړي یاست کوم تاسې اخته کړي یاست تاسې التکاثر یو پر بل ډېرولو د مال، حتی تر هغه وخته اخته کړي یاست زرتم چې تاسې زیارت وکړئ المقابر د قبرو په چارپایي دې خلک ورله راواړوي. دا خو یو مضمون شو. بل مضمون په عربو کې داسې یو دود و دستور و، په دا قومو هلته فخر کېدی. یو بول یاره زموږ قوم پر تاسې باندې ډېر دی، ډېر تکړه خلک لري، ډېر ځوانان لري. بل څه شي ولا که زما پانګله یې زه څونه موړونه لرم اباره پر داسې چې سره حساب یې کړو، د فلاني کاکا 15 زامن دي، د فلاني کاکا 6 زامن دي، د فلاني کاکا 2 ورونه دي، بس په دا حساب شروع سو. اباره خو به دا یوه پر جبله باندې ډېره سو، نو سر په سر خو نه خته چې ډېره بس به دا بلې به څه ورته ویل. نو تا دا حساب کړه، نو د مړو حساب چې راسره کوې زموږ خو په بل جنګ کې څونه مړه سوه، درځئ چې اجرې ته زه قبرونه در حساب کړم. اباره به سره وارله دغه فلانی زمانې مرګ دی، دغه فلانی مسکین دی، دغه فلانی څه شي دی، دغه شیان به سره ویل. اباره بیا نو دا د خبرو زیارت دا رقم شو. نو الله مشغوله کړاست کوم تاسې التکاثر یو پر بل ډېرولو د مړو، یو پر بل ډېرولو د خپلو انسانانو، څونه په دا ډېرښت کې سرا شواست. حتی زرتم تر هغه وخته چې تاسې زیارت وکړئ المقابر قبرو ته، اجرې ته لا ولاړې مړي و قبرونو حساب یې زوی مړی. ته چې ډېر څه ته څه شي، ته چې لږ ته څه شي، خو نو په آخرت کې خو دا مړونه په ښه نه درځي. نو ګورئ تکاثر 2 رقمه ترجمه سوه، یا یو پر بل ډېرولو د مال څه وخت ډېرې حتی زرتم المقابر چې تاسې زیارت قبرو کې تر هغه وخته یې ډېرې چې قبر ته دې ور نه وړي لاس نه ځي اخلي. نو دا زرتم المقابر څخه هغه په مرګ ورتګ دی اجرې ته.
او که د تکاثر څخه دا تکاثر مراد کې یو پر بل ډېرولو د مړو د ځوانانو، نو بیا په ژوند کې به باره زه د سره ولاړه درځي چې اجرې ته ولاړ خپل مړي سره حساب کړو چې ستا مړي ډېر سوي دي په جنګ کې که زما هغې ډېر سوي دي. حتی زرتم چې تاسې به زیارت وکړئ المقابر د قبرو دپاره د حساب د قبرو چې برابر جنو دا ځوان مرګان حسابله نو الله مشغوله کړي از کوم تاسې التکاثر ډېرولو د مال یا ډېرولو د مړو حتی تر هغه وخته زرتم چې تاسې زیارت وکړئ المقابر د قبرو په مرګ سره، یا حتی زرتم چې تاسې زیارت وکړئ المقابر د قبرو په ژوند ورځ قبرونه حسابوي. الله وایي کله د دې مضمون رد کړي چې دا رقم نه ده چې فخر اصلي په دغه دی چې تکاثر یا په مړو کې یا په مالو کې، دا خبره غلطه ده. دا د فخر شی نه دی، کله دا رقم نه ده لکه دی چې ګمان کوي چې د فخر شی چې دی د عزت شی یا مال دی یا مړونه دي. سوف تعلمون، سوف ژر دي تعلمون چې تاسې به پوه سئ، ژر به مصد سر ته درسي. هغه نو څه وخت دی چې مړ سي، چې ته خپله مړ سئ عزرایل علیه السلام درته ودرېږي برابر به پوه سئ چې او په خدای که یا مال چندو شی خو نه کړې خلاص، نه ولا که مړونه چندو شی و. دغه دی د یوه اسرایل جواب اوس نه په پیسو کېږي نه په مالو په مړو نه په مړو په قوم کول کېږي. نو الله وایي کله دغه رقم نه ده چې د فخر او د عزت شی هغه دی. سوف ژر دي تعلمون چې تاسې به پوه سئ، تاسې به ست سرته درسي څه وخت یعنې روح دې قبضېږي په دغه وخت کې به پوه سئ چې د عزت شی هغه نه دی. الله عز وجل بیا وایي ثم بیا درته وایم چې کله دا رقم نه ده، یعنې دوم واره بیا واوره چې ثم بیا درته وایم چې کله دا رقم نه ده چې د فخر د عزت شی دا ډېرښت د مال یا د مړو دی. سوف ژر دي تعلمون چې تاسې به پوه سئ، څه وخت به پوه سئ چې د قبره پسې راپورته سي. هغه خو چې مړ کېږي هم به پوه سي، چې د قبر راپورته سي هم به پوه سي، ولې خو پر هغه ځای بیا نه مال په ښه درځي نه مړونه په ښه درځي. د اول تعلمون څه وخت به پوه سئ چې روح دې خېږي، چې د عزرایل جواب نه کېږي. دوم وار تعلمون څه معنا چې د قبر راپورته سي راژوندی سي بیا پوهېږي، په هغه ځای کې به بیا ست سرته درسي چې یاره نه مړونه ګټي نه مال ګټي. نو ثم بیا درته وایم کله داسې هېڅ کله نه ده لکه ستا فکر چې دی چې په دغه کې عزت دی. سوف ژر دي تعلمون چې تاسې به پوه سئ. دریم ځل الله دا خبره بدونه په ټینګار کړي وایم کله دا رقم هېڅ کله نه ده لکه ته چې دماغ ځغلی یې فکر کوې چې په دغه کې به عزت داسې نه ده. لو تعلمون علم الیقین، لو تعلمون که چیرې تاسې پوهېدلی، یعنې داسې خو نه ده که تاسې پوهېدی څنګه علم الیقین په علم یقیني سره. علم یقیني وجه ته ویل کېږي چې ګای ګای موږ یو شی په دلیل باندې زده کړو، پر دې نو زموږ علم یقین راغلی په دلیل چې مو یو شی کشف کوي دا نو موږ په دلیل باندې لکه صغرا او کبرا چې پر راکشر دي نتیجه پر رابنا سي، پر دې دلیل چې یو شی رابنا کېږي دا نو کوي وخت اخلي بته یې په خبره کې داسې پوهېږي په داسې مثلا موږ په دلیل یو شی زده کوو دا یو څه ټیم واخلي دا دلایل سره مرتب کړو بر نتیجه پر رابنا سي، نو دې ته علمي یقین وایي. الله وایي کله داسې خو هېڅ کله نه ده لکه ته چې وایې چې عزت په هغه کې دی یا په هغه کې. لو تعلمون که تاسې پوهېدی علم الیقین په علم یقیني سره په استدلال سره تاسې پوهېدلی نو څه معنا لما الهاکم التکاثر. جواب د دغه شرط محذوف دی، شرط خې کښېښوه که ته پوهېدې نو به څه سوي وایي. نو الله نو به دغه مشغولیت چې په چا کې نه وه کړې په تکاثر کې نو به دا کار نه کولی. نو خو مالنداره دي دماغ کار نه کوي، په علم نه پوهېږي. نو که ته په یقیني علم په استدلال پوهېدی دا خبرې دې واورېدې نو به تا دا کار نه کولی چې یا د مړو په ډېرښت اخته یې یا د مال په ډېرښت اخته یې، بلکې د اعمالو په ډېرښت به اخته وی چې هر یو ډېر عمل نیک وکړي بس هغه کامیابه دی، هغه عزتمند دی. نو جواب ته متوجه شوه چې جواب محذوف دی. که تاسې پوهېدی په علم یقیني سره په یقیني تور سره نو تاسې به په دې تکاثر نه وای مشغوله. پس الله عز وجل قسم پر اخلي، دا لام موطئه د قسم بولي چې معنا قسم دلته مخکې پروت دی چې قسم مې دی. الله وایي لترون الجحیم، لترون تاسې به خامخا ووینئ الجحیم دوژخ، داسې ولا چې ووینئ لترون تاسې به خامخا ووینئ الجحیم دوژخ. څه معنا چې د دوژخ هغه لمبې د دوژخ هغه دود هغه به راپورته کېږي باره به ته ووینې رایت به دې سي. دا خیال قسم یې مخکې ورسره کښېښوه قسم په خدای لترون الله عز وجل خامخا به تاسې وینئ الجحیم دوژخ به ووینئ. الله وایي ثم بیا درته وایم بیا مې دې قسم دا بل لام بیا موطئه د قسم دی، بیا مې دې قسم الله وایي لترون چې خامخا به تاسې ووینئ ها دغه دوژخ عین الیقین د سترګو په یقین. د سترګو یقین معنا د مشاهدې په یقین. هغه علم الیقین خو مو زده کړي، علم یقین خو هغه و چې په استدلال یو شی تا ته معلوم شي. نو الله عز وجل که ته په استدلال پوهېدلی تا به دا کار نه کولی. دلته چې به عین الیقین ذکر سو معنا د مشاهدې په یقین به دوژخ وینې. پلا خو ته لترون الجحیم دوژخ به ووینې، دا بله پلا ته به دا ووینې په عین یقین سره. څه معنا یعنې سم دم چې په کښې کې ودرېږي دغسې به په کښې کې ودرېږي.
چې ته دا مشغولوالی په چا کوې، په تکاثر کوې د مال یا د مړو، نو ته به خامخا په دوزخ کې په عین یقین ته دی ویني. عین یقین څه معنا؟ چې مشاهده یې وکړې پکښې کې ودرېږي. درې درجې دي، یو علم الیقین دی، یو عین الیقین دی، یو حق الیقین دی. علم الیقین سړي ته یو شی په چا معلوم سي؟ په دلیل. او عین الیقین بیا دا دی چې هغه مخکې استدلالا سړي نه یې زده کړي پکښې کې ودرېږي، مشاهده یې وکړي، په دلیل نه یې ور معلوم. حق الیقین هغه دی چې دواړه پر له جمع کړي، هم په دلیل سړي ته شی معلوم، هم پکښې کې ودرېږي. کیدای شي په خبره پوهېږي. یو سړي ته مثلا په دلایلو یو شی بیان کړه مګر جدلی نه دی، دا علم الیقین. یو شی به په دلایلو چا ته نه ثابت، چا پلانه به بره پکښې کې ولوېږي، دا چې دی عین الیقین دی، مګر علم یقین د کله درلودی مخکې. بل دا دی چې مخکې په دلیل هم ورته معلومې پکښې کې هم درېږي، بر نو حق الیقین سو. دلته الله د اور مسله یاده کړه، ورتسې به دوزخ خو ووینئ، د سترګو بیا داسې ووینئ چې هغه دی، مګر دا چې څنګه سوځول کوي هغه څه وخت کېږي چې ورسره کول شي. نو ثم بیا علاوه درته وایم لترونه، تاسې به خامخا ووینئ ها دغه دوزخ عین الیقین د سترګو په یقین سره، چې هغه د مشاهدې یقین دی، دغسې مشاهدې په یقین. پسې نو ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، هغه حال بیان کړي د هغه چا چې په تکاثر اخته سوی دی، الله یې ایر کړی دی، ایمان یې نه دی راوړی. اوس دغه خطاب نو عام مؤمن هم تر لاندې څکوي. هغه ځای خو چې دی مؤمن نه و تر لاندې، مؤمن کله په مال داسې اخته کېږي چې خدای یې هېر سي. په مال اخته دی، کار کوي مګر ایمان لري. نو په خبره کې داسې پوهېږي هغه خو چې دی چې الله ورته اخته کړی تکاثر، دا خو د کافر کار و چې دی د چا څخه سره غافله دی. ولې خو موږ د صورت مضمون دا دی چې غفلت ته چا څه کوي د آخرت څخه، د مجازات څخه، چې آخرت ګر سره نه مني، مجازات ګر سره نسته، دا خو د کافر کار دی. مؤمن خو هغه رقم نه کوي، نو خو هغه کافر ته الله مخاطب کړي چې دا رقم کوي، دا کوي، اخر به دوزخ ته ولوېږي. اوس دغه اخرنی آیات دي خطاب عام مؤمنانو ته هم دی، کافرانو ته هم دی، چې ثم بیا به نو لتسألن، تاسې سوال کړئ خامخا یومئذ په دغه ورځ کې عن النعیم د نعمتو څخه. په دې ورځ به نو یو نعمت الله در باندې راپورته کړي، د سترګو، د غوږو، مثلا د پزې، هر اندام چې الله عز وجل انسان ته ورکړي دي او دی یې اوس استخدامي کار ځنې اخلي. نو الله خو دغه نعمت چې تا درلودي کوم شکر دې ادا کړي. بیا نو ته انسان تر بدن ورتېر څه دا نور خارجي نعم چې ورکړي دي، لمر یې نعمت دی، ورځ یې نعمت ده، شفا یې نعمت ده، بر نو ځب سي، نو خو دا پای نه رسو کې حسابی نه سي. نو وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، کدا الله عز وجل نعمتونو څوک حساب یې سره نشي کولی. تر دې پورې چې دغه خطاب عام دی. یو حدیث دی په مسلم شریف کې راځي د حضرت ابي هريره رضی الله عنه څخه روایت دی. و یو ورځ نبی علیه الصلاة والسلام د کور راووتی، پر دغه پیر شو، پر حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه، دا دواړه هم یو ځای دی پر پیر شو. پر څنګه راوتلی یاست؟ وقول یا رسول الله موږ لوږې په عذاب کړو، بیا تاوی کړو. دا لوږه به د دغې په شپو شپه وه، په کور کې به شی نه و. زموږ خو که تغ نه یې پرېشاني، یا د خوراک ګر سره شی بالا، که ورجه ده، که دال دی، که غنم دی، که وربشه ده، که خرما دی، هېڅ لا نشته. یو اوبه دې ویچري باره لوږې بیا تابه کړو. رسول علیه الصلاة والسلام القسم په هغه ذات چې زما روح یې په ولکه کې دی، که زم برشي رایستلی یم، زم د لوږې بیا تابه سم راووتم، په کور کې مې طاقت نه کېدی. باره راځي د نبي علیه السلام د مخه سو دی په پسې وراله د یو انصاري کور ته. د انصاري کور ته چې راله، د هغه ښځې باره نبي علیه الصلاة والسلام ته ښه راغلي وویل چې خدای مو راوله، خدای مو راوله. پیغمبر لکه زموږ د وخت سړی مسې چې وشي، نبي علیه الصلاة والسلام ورته مېړه چې چیرې دي؟ باره ویل هغه تللي دي خوږې اوبه راوړي، د مدینې د عامې اوبه تروې دي، د خوراک نه دي. نو خلک چې خوږې اوبه راوړي د لرې ځای څخه یو ځای چې نه مې نه د هغه ځای څخه بیا راوړلې خوږې اوبه، هغه تللي دي خوږې اوبه راوړي. د هغه خبره دوی سره کوله، چا دی هغه انصاري راورسېدي، چې راورسېدي اوبه یې راوړې او باره یې نو د نبي علیه الصلاة والسلام ته سلام وکړي. تر روغبړه وروسته یې باره ویل الحمدلله نن تر ما هېڅوک ښه مېلمانه لري. د مځکې پر سر چې کوم چاته مېلمانه راغلي دي، تر ما ښه مېلمه والا نه سول، خو د خدای رسول یې مېلمه دي. نو ژر خرما ورته ولاړ شو، یو غټ واشکه یې راپرېږدي، د نبي علیه په حضور کې کښېښو. د خرما واشکه دی غټ غټ خاص لکه یو بوجي چې په وځړی، نو په دې کې پخې خرما وي او داسې خرما وي لکه د انګور واشکۍ ګاګه، یو څه یې پاخه یو څه یې غوره رقم وي، نیمرسې، نه سم اومه دي نه سم پاخه دي. عبارت تاسې دغه خوري. د نبي علیه الصلاة والسلام او دوه یاران ورسره دې ټکې دا واشکۍ کښېښاوه. دی ور ولاړ شو، چاړه یې راواخیسته چې یو شی حلال کړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام لاچات کوه چې شدوره حلاله نه کړې، لنګه حلاله نه کړې، معنا داسې نه چې د عیال الکور وچ کړې. نو د چړې څه معلومه شوه چې یو شی حلالي د مېلمه اکرام کړي. نو پیغمبر علیه السلام د د عیال دغه هم ورته وسنجاوه، بهرحال پام چې شدور شی حلال نه کړې، معنا لنګه میر داسې. اده باره دلته یو یا یې وزګړي د هغه وخت یا یې پسه دا یې حلال کړي،
بیا یې کباب کوي ورته باره نور اړ ورته کښېښولې رسول علیه صلات وسلام بیا هغه خرماوې هم وخوړې بیا دا کباب غوښې دا پسه دا یې هم وخوړی او خوږې اوبه خو راوړې وې ده چې د چشنګ دپاره وې هغه یې وڅښلې باره یې نه وه دې خپلو یارانو ته مخ راوړه باره لتسألن یومئذ عن النعیم و د دغه پوښتنه به ستاسې ولې چې وشي دا نعمت چې د کوره لوږه راوتلي وو د لوږې په عذاب او د دې خوا په دا رقم نعمت باندې ماړه ورځو چې هم خرما ده خرما بیخي ښه شی ده د بدن د قوت په لحاظ هم کباب سوي غوښې خوږې اوبه نو ماړه سلو غورځ د دې پوښتنه هم زموږ څه کېږي پیغمبر علیه السلام ولو د هر نعمت پوښتنه به کېږي نو چې ده به خپلو یارانو ته دا خطاب وکړي چې ثم لتسألون یومئذ عن النعیم امت ته خو بل مؤمن ته خو بیخي خطاب دی چې خطاب دی نو که څه هغه مخکې آیتونه د کافره سره اړه لري دغه ځای چې دا خطاب دی دا مؤمن ته هم متوجه دی هر چا ته چې دا د نعمتو سوال الله عز وجل ورڅخه کوي